په سلګونو افغانانو نن دوشنبه په کابل کې د سخی زیارت ته پتلو سره نوې هجری لمریز کال ولمانځه. خو د نورو کلونو خلاف سخ کال د نوروز مراسم ډیر شاندار نه وو. د طالبانو حکومت تر دې مخکې ویلي وو چې هغوی په رسمي ډول نوروز نه لمانځي، خو که یې څوک لمانځي مخه یې نه نیسي. سال خوشبختی، سال آرزو، سال آرامی، سال صلح، صفا، صمیمیت، برادری در بین کافه مؤمنین، بالخصوص اخستن افغانستان مظلومی بیچاره ایم. خدا را شکر و این سال نو برای کل ملت افغانستان، به خصوص اونایی که نوروز باستانی را جشن میگیرن، تبریک و تهنیت عرض میکنم. د مراسم یو شمیر ګډونوالو امریکا غږ ته ویلي دي چې په مزار شریف ښار کې هم د نورو کلونو په پرتله لږ شمیر کسان روزې ته ورغلي وو او میرمنو ته اجازه ورنه کړه شوه چې د روزې زیارت ته داخلي شي. د نوروز په مناسبت بیلابیلو شخصیتونو او بنسټونو پر خواله رسنیو د نوروز د مبارکۍ پیغامونه شریک کړي دي. یونما په دې اړه په خپله فیسبوک پاڼه لیکلي، د ملګرو ملتونو کورنۍ له ټولو هغو افغانانو سره چې نوروز لمانځي یو ځای دی و سوله ییز کال هیله کوي. د افغانستان لپاره د متحده ایالتونو د سفارت چارلز زافیر رایان مکیری په پښتو ژبه د نوي 1401 لمریز کال پر اتاق سره افغانانو ته د نوي کال مبارکي ویلې ده. زه خپل نیکی هیله ټولو هغو افغانانو ته وړاندې کوم چې د پسرلي را رسیدل او نوې لمریز کال مانځي. ښاغلی مکیری په دې اړه په خپله ټویټر پاڼه تمه ښودلې ده چې افغانان یو آرامه کال په مخ کې ولري. د ملګرو ملتونو سرمنشي انتونیو ګوتیرش هم د نوي کال په مناسبت خلکو ته د نوروز مبارکي ویلې او هیله ښودلې ده چې ټول وګړي د یادې ورځې په مناسبت په سوکالۍ کې ژوند وکړي او د ځمکې د خوندي ساتلو لپاره خپلې ژمنې تازه کړي. د نوي هجري لمریز کال له پیل سره د طالبانو د پوهنې وزارت ویلي دي چې د هلکانو او انجونو مکاتب به د راتلونکي چهارشنبه د مارچ په 23 نیټه په ټول افغانستان کې پرانیستل شي. د تیر کال په اګست میاشت کې واک ته د طالبانو په رسېدو سره په اکثریت ولایتونو کې د انجونو ښوونځي بند شول او دې کار سخت نړیوال غبرګونونه راوپارول. په یو بل خبر کې په افغانستان کې د مدني ټولنې څو بنسټونو د یکشنبه په ورځ په کابل کې د یوې غونډې په ترڅ کې په کلکه له متحده ایالتونو وغوښتل چې د افغانستان کنګل شوي پیسې بیرته آزادې کړي. مونږ په عاجله توګه د دغو شتمنیو د آزادېدو غوښتنه کوو. دا حکم یوازې د افغانانو مشکلات زیاتوي، کوم چې له وړاندې په کافي اندازه ځورېدلي دي. او شل کاله په افغانستان کې ناورین تیر شو، په زرګونه افغانان ووژل شو، شهیدان شو، کونډې رنډې یتیمانې پاتې شو. د غیر دولتي بنسټونو استازو او د مدني ټولنې فعالینو د یوې بیانې په خپرولو سره د متحده ایالتونو له جمهور رئیس جو بایدن څخه وغوښتل چې د افغانستان بانک 2 میلیارده ډالره کنګل شوي پیسې آزادې کړي، څو د دغه جګړې ځپلي هیواد په بیا رغونه کې ورڅخه کار واخیستلی شي. سمیع الله جلالزی، د امریکا غږ.